السلام علیکم ډیر سټوډنټس ان شاء الله نن موږ ډیر په اسان الفاظو کې دا ډیسکس کوو چې what is digital marketing ٹھیک شو there are two words صحیح شو فرست ورډ موږ سره مارکیټینګ په تاسو ته پته رسوي چې مارکیټینګ څه ته وایي دا موږ فزیکل مارکیټینګ هم کو لایک په خپل روزمره ژوندۍ کې ټول کې اور به موږ ډیسکس کوو یعنی ډیجیټل ها اوس موږ سره ډیجیټل وایي څه ته ٹھیک شو ډیجیټل موږ سره وایي څه ته شو نو ډیجیټل نه مراد موږ سره دی electronic devices اوس electronic devices موږ سره کم یو دي هغه یو شیز چې هغه موږ سره electricity وي پکې لایک اوس موږ سره فرست موږ وګورو موږ سره موبایل څه دی موبایل موږ سره څه دی یو electronic device دی ٹھیک شو دا چې موږ سره لیپټاپ چې کوم دی دا موږ سره یو electronic device دی ٹھیک شو بلکې موږ وګورو نو موږ سره ډیسکټاپ موږ سره یو electronic devices دی ٹھیک شو اوس لایک که موږ وګورو نو په دې موبایل کې موږ سره څه وي اوس موبایل موږ سره څه دي دې موبایل کې دنده موږ سره څه راځي نو لایک دې موبایل کې موږ سره اپلیکیشنز وي لایک فیسبوک وي موږ سره انسټاګرام وي موږ سره ټیک ټاک وي موږ سره یوټیوب وي موږ سره او دې کې موږ سره سوشل پلیټ فارم وي لایک موږ سره دې کې سوشل پلیټ فارمز ٹھیک شو یعنی سوشل میډیا پلیټ فارم تاسو دې ته ویلی شئ ٹھیک شو دا موږ څه دي دا موږ سره سوشل پلیټ فارم دي مارکیټینګ اوس مارکیټینګ څه ته وایي نو په ډیجیټل نه مراد دا دی په الیکټرونیک ډیوایس کې موږ سره موبایل راځي لیپټاپ راځي او ډیسکټاپ راځي په هغه موبایلو کې موږ سره اپلیکیشنز وي اپلیکیشن موږ سره لایک فیسبوک دی انسټاګرام دی ټیک ټاک دی یوټیوب دی نو په دې ذریعې سره موږ خپل پروډکټ پروموشنز کوو ٹھیک شو نو دې ته وایي ډیجیټل مارکیټینګ مارکیټینګ سمپل الفاظو کې دې ته وایي سمپل وایي مارکیټینګ موږ دې ته وایو یعنی موږ خپل پروډکټ promotion دې کې کوو ٹھیک شو دې ته موږ وایو اټ از کال ډیجیټل مارکیټینګ موږ دې ته وایو یعنی تاسو یو پروډکټ دی څه شو هغه پروډکټ تاسو راوغښتو ټیک شو هغه پروډکټ تاسو راوغښتو او تاسو سمپل یو دکاندار ته یو مارکیټ ته یوسئ او خپل پروډکټ ورته ایډنټیفای کړئ چې دا موږ پروډکټ دی کې دا پرابلم سولوشن دی د پروډکټ کې دا یونیکنس دی د پاره وجه باندې دکاندار تاسو نو پروډکټ پرچیز کړي دې ته سمپل مارکیټینګ وي اوس دا مارکیټینګ موږ په الیکټرونیک ډیوایسز باندې کوو ٹھیک شو نو سمپل دې دا تعارف دی